معزز علماء کرام د دې مجلس حاضرین مسلمانان ورونو او د مدرسې په چار دیواره کې محترم خویندو میندو نن دغه عظیم ادارې جامعۃ الزبیر د ماشومانو الکانو او د جنکو د تقریب ختم قرآن او ختم بخاری اجتماع ده او دغه مدرسه گرامی قدر محترم رور جناب حضرت مولانا سلطان محمود صاحب زید مجدهم چلی هغه سره ګڼ شمېر مدرسین هم دي او ګڼ شمېر معلمات هم دي او ستاسو د ماشومانو بچو او د بچیانو خدمت کوي او نن هغه د خوشحالۍ موقع ده. بعض انساني نو هغه په خپله علم وکړي نو پټکې ورپه سر شي، بعض انساني ماشومې او قرآن شریف زده کړي نو پټکې ورپه سر شي، او ډېر خوش قسمته هغه پلاران دي چې لورې عالمه شي نو د هغه لور په ځای انعام دغه پلار وصولی. غټه خوشحالي ده چې دا پلار دا سوچ کوي چې د انعام ما وصول کړه. دا څه شی دی؟ دا د هغه پلار د لور د محنت نتیجه ده، او د هغې د دین د حاصلولو نتیجه ده چې هغه پلار ته میلاو شوه. نو دغه پلار هم ډېر خوش قسمته دی. رو زه هم دې ادارې ته زما د ډېر ګران قدر محترم رور چې په ما هم ډېر ګران دی او زه هم ورته ډېر ګران یم، او ستاسو د دې علاقې دا علماء استاد دی او غټه اداره چلی او ډېر جید خپل عالم دی الحمدلله، حضرت مولانا قاری محمد عثمان صاحب زید مجدهم په دعوت دلته حاضر شوی او غیرته بلاره و چې د دې مولانا صاحب ډېر مخکې نه تقاضا و خو موقع نه برابرېده. نو زه هم حاضری مې وکړله ورنه زه دې روزو کې ډېر مصروف یم، د دې وفاق د دې امتحاناتو مخکې کولو د وجې زمونږ ټوله سلسله هلته ګڼه وڼه شو. قاری صاحب محترم را باندې ډېر ګران دی، نو هغه ماویزار څنګه چې د ده دوستان دي د ده رونه دي د به په تمه کړي نو لازمات تلل پکار دی. رونه وخت لږ دی او درس د بخاری شریف دی، نو د بخاری شریف درس باندې ډېر لوی ټایم لګي. مونږ طالبانو ته چې دا باب او دا حدیث وایو نو په دې ډېر زیات وخت لګي، نو دا وخت د کمی په بنیاد دا یو سبب. دویم دا چې عام رونه نستی او زنانه به عام زنانه نستی نو هغه د طالبانو ګرانې خبرې به پکې پرېږدو که هغه کو وخت هم پرې ډېر لګي، او بل د عوام دوستان به په هغې پیم نشي. هغه د صرف او د نحوې او د بلاغت رموز او اسراری د ربط خبرې پکې، او هغې کې نور سوالات او اشکالات وي د مذاهبو د جهمیه او د معتزله او د حنابله او بحثی، نو هغه ډېر اوږده بحثونه یې او عربي خبرې بازه، نو نه به تاسو پیش ہے او نه به زنانه پیش، عامې زنانه. نو زه به ستاسو په جمع د دې باب او د حدیث متعلق بعض احسانې خبرې درته وکړم چې عام مجلس ته فایده ورسي، او بیا به د تربناتو د جنکو د مدرسې د اهمیت متعلق هم یو څو ضروري خبرې عرض کړم. امام بخاری رحمت الله علیه دا باب چې خو دی د دې دوه غرض دی، یو غرض یې لږ اوږد دی او ګران دی هغه درته نه وایم، او دویم یې چې کوم غرض ثانوي دی هغه آسان دی به درته ووایم، خو د هغې نه مخکې به طور تمهید د تاسو ته یو خبره کوم. او دا چې زمونږ دا قیده ده چې الله پاک مونږ ته کوم سیزونه د عقایدو ویلي دي
او یا د الله رسول ویلې دي که زمونږ د عقل لاندې راځي او که نه راځي مونږ به منو. دوه قسمه سیزونه دي، یو هغه دي چې هغه زمونږ د عقل لاندې راځي، لکه الله دا حکم کړی دی چې حضور پاک ومنه چې دی زما پیغمبر دی، یا مونږ ته وایي د قرآن باندې ایمان راوړی، قرآن مونږ ته په سترګو ښکاري او رسول الله مبارک صحابه ته په سترګو ښکارېده. دویم هغه دی چې زمونږ د عقل نه بالاتر دی، دا قر خلاف نه دی خو زمونږ عقل هغې ته نه رسي، لکه مونږ ته وایي فرشتې ومنه، اوس د فرشتې وجود زمونږ د عقل نه ډېر اوچت دی، زمونږ عقل لاندې نه راځي. یا وی جنت ومنه دوزخ ومنه، یا د قبر عذاب ومنه، یا یو پل دی په دوزخ د پاسه چې ډېر نری دی او د تورې نه تیره دی او د ویښته نه نری دی، دا ومنه. نو مونږ وایو چې الله تا ویلی دی او ستا رسول ویلی دی، نو که زمونږ عقل یې مني او که نه مني، آمنا وسلمنا وصدقنا، مونږ یې منو. یو ډله تیره شوې ده د معتزله، هغې وایي نه، زمونږ بعضې خلک وایي مونږ اندي تقلید نه کوو، هغې وایي مونږ اندي تقلید نه کوو، که کوم شی زمونږ د عقل لاندې راځي خو منو، او که د عقل لاندې نه راځي نه منو. د قبر عذاب زمونږ عقل نه مني نه یې منو، هغې وایي. هسې نه ما پسې په فیسبوک ورنه کې چې دی وایي چې نه یې منو. نن سبا دا لوی غم دی، زمونږ بیان نه یو دوه ټکي راوالي او په فیسبوک ورکي، وایي ګوره ده دا خبره کړې ده، هغه وروستو مخکې تیر څه حذب کړی، دا د هغوی نظریه ده. جنت زمونږ په دماغو کې نه راځي چې دومره غټ دی او داسې دی او داسې دی، نو دا جنت لا نشته بس پیدا کېږي به خو وروستو اوس نه. دا اولیاء او کرامت نه مانی، معجزات د پیغمبر چې د هغې د ګوتو د مین نه به اوبه راوتې، دا وایي مونږ نه مانو. دا په کوم عقل معلومیږي؟ ګوره نه مانی. پل صراط چې د دوزخ د پاسه کوم پل دی او د ویښته نه نری دی او د تورې نه تیره دی، دا نه مانو. په دې به څوک سره پل خو هغې ته وایي چې ریل ګاډي پېځي، بس پیزی، موټر پیزی، انسان پیزی، نو په دې څوک تلی شي؟ شرع قائد کې تاسو ویلي د هغې عقیده سره وایي دا تعذیب المؤمن دی تعذیب الناس، په دې به څوک څنګه دی؟ زموږ علاقه کې پخوا یو سړی اوس مړ دی، خدای دې وبخښي، ملا نو خو امی سړی و، خو لږ داسې امامتي به یې کولو، خوش طبیعته غوندې و. نو هغه یو ځل تقریر کوو، نو په تقریر کې وایي چې دغسې د دوزخ ته پاسه یو پل دی او د تورې نه تیره دی او د ویښته نه نری دی او دا او دا. یو مختدي والا چای پخه کړه ما سره به چای څکې، او دا سپین چرګ یې زه ورته پنډور چرګ وایم، دی والله پوخ کړه، دی والله ښه مزیدار په غوړو کې وتلو. نو چې راغوښته نو هغه چرګ یې هم پې وخوړه او چای هم پې وڅکله. وایي استاد یې تا پرون د جمعې په ورځ ویلي وو چې یو پل دی او د ویښته نه نری دی او د تورې نه تیره دی، نو دا دې هسې مونږ یرولو که دا حقیقت دی؟ هغه وایي نه، دا خو په حدیثو کې ثابت دی، رسول الله مبارک فرمایي. نو استاد یې تا خو هم چشمه کې لګولی دی او په کونټه ګرځې او ډولۍ ډولۍ کېږي چې په لاره ځې، نو ته به پسې پورې وځې، ته به پسې څنګه ځې؟ خو څه دم به راسره یې، که څه دم در سره نه نو په دې پورې وتل ګران دي. استاد یې هغه دم ماته وښایه، په هغه اتلس شل زره قامه کې به تا پسې کوم ځای ګرځم؟ راته وښایه چې دم پې په اسانه پورې وځم. معمولا صاحب ورته وایي چې دا نن دې کوم کار وکړه که نه، دا کله کله کوه نو موټروی به یې کوم درته.
ماں ویلے کا موٹر ویسے چھے دے حضور پاک فرمائی باز خلق با پیدا سے پوری ہوزی کل برق لکا دا بریخنا دا پلق پشا کا جاوی دل خیل دا تیز و اسونو پشان کر رکاب دا اوخانو پشان دا خپل عمل مطابق او چه چا سر دا اللہ طاقت نی آغا پی نشیت لے ابو رای دا شپی جلل نو انوسی و توی دیوان جاروی مونگ دی دا خوب و ویستو وی بچی مولا سب تقریر کاو چه او پول دی و نره دی او دا ویختن نره و دا تور نتیرن و اپول را یاد شو نو جلا پا دی را دی چه دا ما خدا گوڑی خوگی گی پا دی غٹ سلک نشمت لے نو پاغی بسنگ ازم نو انوسه و تا غصه شوان وی منگ دی دا خوب اوی سوسل دی چگی جونه کلی دی چه نشت لی مزا خواری دا مور کور دی سخت ما وی کلی دی خیو کبه دی نو ورزی بپی ای من کم الا واری دو ها کانا علا ربی که حتم مقدویا ورود گوری داخل دو تا وی پوری و تو تا نا ار سلی بپی ورزی بیا چه دا چا خوخی دا اللہ نو پڑق باندی بے پوری باسی او چه اللہ طاقت نی نو بیب بل دے نشتا بیدہ دوزخ نا دوزخ تا بیا غرزے گے اللہ دی پی مونگ لدت لو توفیق ناک نو موتا زیل دا نمانی ویزا مونگ اقل نالی خرون مونگ وایو چه نا چه کم سیستا دا مونگ اقل نرسی پا غیبا مونگ ایمان رونو او اغیتا ایمان بالغیب وی الایمان بما غاب عن بداهت العقل والحواس دیکھ حکمت سے اللہ پدے قادر ہے کہ دا عرص منتظر استر کو مخ کے کھولے لیکن بعض سے زنے پٹکڑی دی قیامت کے بے وینو مرگ نہ پس بے وینو دے والے پٹکڑی دی دیکھ حکمت دا دے کہ اللہ وی تب اخبر عقل اعتماد کے کپا ما کیا که ارس استا دا اقل لانده را تو نو بیا خودا ما پا اقل اعتماد شو اقل می اولی دا نو مومانا اقل محسوس که مومانا او چه کم سیز دا اقل لانده نرازی نو زمان اعتماد پا چا دیوائی پا اللہ زم خدای زمان اقل و تا نرازی بلکل خود تاویلی دی نو زیمانا دقرنگی یا واقیده و نظریه دیکی دیر دلائل دی مونگی طالبان و توائی خودلتے ضرورت نشتا دقا رنگی رونو زمونگ یو عقیده و نظریه دارا که دا قیامت پر از دامون سمر گناهونو نیکی کو یو طلب پرتی نو پاغی با داد تلیلی کیگی نو کدا چا نیکی درنیوی اما من سقلت موازینو ہو فهو فی عیشت رادویا جنت تبازی و اما من خفت موازینو ہو فَأُمُّهُ هَاوِيَا وَمَا دْرَاكَ مَا هِيَا نَارٌ حَامِيَا او کدھا چانے کہ اس بکی وے گناہون درانو نو دو زختہ بازے خود تلشتا پا غیبتا للکینگ نو دا معتزلہ وی گورا دا عقل بچی دی آغی وی پتلا ستا للکینگی چی تاسوائل تا تلا منوائیو نیکے بادے التا خورا تماکو تلا نا چه تماکو التا کن نالتا دا گول مندشتا پا محشر کے چه گول با پیتان لنکی نا التا بل سشتا چه با تلی لکی گی التا نیکیو با دے نو دا بستاسو پا جبا کی خبر کن آقا دا تالیبانو جوہر عرض پا پریدو چه کم شی مادی دی اغا تلی لکی گی او مادی لنکی او چه کم غیر مادی سیز دی اغا نتلی لکی گی ناغیوی نیکی بده پستر گخکاری نا یو ماده نلری یو دلوخی که شاپر که نشه چول نو سنگ بته لیلکی نو امام بخاری رحمت اللہ علیه پیرت که نور جوابو نمشتا خواب ریدا او سوی کل جواب که وی اللہوی که دم بته لیک دمو نیکی بده بته لیم اللہوی و ندوعو الموازین القسط لیوم القیامة دا قیامت پر رض با دا انصاف تلی لگوم او حضور پاک فرمائی دو خبری دی سقیلتان فی المیزان پا تلک درنی دی نو چه اللہ و رسولوی تلشتا او دا خبری او دا نیکی با تلم نو مونگ با دا اللہ و دا رسول منو که دا اقل با منو آئے خیر و خلاص
او دا عقل جوابونه علماء ډیر. نن سبا خدا سوال رشتره نه، نن سبا ګرمي د غیر مادي شي نه، او تل لیکي خلک وي دومره سنتیګریټه ګرمي نه او دومره یخ نه. زه چې راتلم نو ما حسان صاحب تم ټلیفون وکړم، کراچۍ موسم څنګه دی؟ ځکه هلته ډیره زیاته یخنی ده، ډیره یخنی وه، غټ څادرونه موږ ځان نه تاو. ما ته دوی مې ورېږه زه یې دله ګورم، نو دا موبایل یې چالو کړه. ما ته وي 21 سانتي ګریډ نه والله 25-26 پورې کراچۍ موسم دی، ور هلته موږ ته پته هلته ولګېده. ګرمي یخنی دلته ده او پته هلته لګي. واوره، انسان داسې آله ایجاد کړه، گرمی اگه شیره که پستر گونه را دی مقدار تل ستا وی علاکه تل پیجنه تل وی ما یعرفو بهی مقادیر و الاشیاء که داشی مقدار پی معلومی ترمامیتر پخوله که دا تا تا تب خی تب غیر مادی شیره و مقدار دا تخی بنده دا سی آلی جانت کلا که غیر مادی سی زون خی دا غی مقدار خی نو الله سر بدا سی آلنی اما خام خدا اسم استاسو را پویوی اصل جواب دا چې او تل دا د قیامت پر از غټه تل دا غټه دو چابلی لری اغا شی لری لسان المیزان چې داسه داسه کیگی یمیلو بالحسنات پا نیکو لاندی دی او پا گنا چه کم نیکی و اغی چسو پا که اچه اغی سر با لاندی دی نو دا نیکه بده با سنگ تلی چه غیر مادی دی نو دا دی شکلو ندی دل تا مونگ تا نخ کاری تا بخ کاری او وجودو ندی دام زنوی ملناوی و وجدو ما عملو حاضرا مخامخ بده تا خوده و خی طول نیکه و بده نو اغا نیکه و بده چه اغا کم وجود لری یو با یو چابلی که واچه گناه با بل چابلی که واچه ده مختصر جواب شروع دا تل دس عمره نو حضرت داود علیه السلام یو ځل د الله نه تپوسو کا وی الله دا تل را تو خا نو چې وته خو له به هوش پریو نو چې په هوش کې راغلو جړلې وی الله خو دومره غټه ده کده واس مانو نو وزمکه په یو طرف کې واچه نو اغا پکې دا په یو ګټ کې به زیش الله زمون پا نیکو بدا سنگا ڈکی دمرا نیکی اکم دی اللہ فرمال اے داودا چی زو غوانم پا یو کجوری ام ڈکو لیش اخلاص چیوی نو خدای پاک نیکی لوازا نورکی بس دون خبر کافی دا انوری با پاک پریدو خوا لکا ربطون چی میں پری خوادا وانا دعو من بکیدو سی غدا جمع روڑی طالباتو لیو دوٹ کی ویم دیرنا تاسو پی متنگی گے اللہ واحد دے مفرد دے ندا ندعو سی غدا جمع والی ران ندری توجیحات تی احسان دا جدا تعظیما لشانه تبارک و تعالی دا چاچے تعظیم کی گی ندا مفرد نا پا جمع تعبیر کی گی لکزیم تاسو سنگے یو کستوے موازین یا جمع دا موزون دا نو موزونات دیر دی او یا دا میزان جمع دا نو بیاس لکا مصابیح دا مصبات مجاہیل دا مجهول نو سوال لادی چی تلخو یاو دا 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 جمع سی غیوالی رو نو جوابون دیر دی خو مختصر جواب دا چی دا دا کسرت تا میوزنو لهم یا کسرت تا میوزنو دا وجه او قس صفت بحال الموصوب تی مفرد را گی نو طالبان وی مطابقت د موصوف او د صفت را نغ نو وی دا قسم مصدر د مصدر صفت د مفرد او د مثنى او د مجموع حقیقی حافظ ابن حجر وی یقال میزان قسط و میزانان قسط و موازین قسط لام به معنا د فیکو د یون به مطلق وقت والو او قیامت معدول د قائمت ند موصوف په مقدر کو الساعت القائمه نو مانا بداشی چه مونگ بده انصاف تلی ده قیامت پر از اولگه والله نو پده تلی بسکی ان اعمال بنی آدم و قولهم توزن پده بده بنی آدم عملون و خبر وزن کی گورا امام بخاری طالبات و لیوٹکی ویم
چې اعمال جمع قول مفرد ولې شو؟ وی د اعمالو تعلق د جوارح و اندامونو سره دی، او د قول د خولې سره اندامونه متعدد دي، ډېر دي، او خوله یوه ده. بیا راځي دلته د قسم معنا کوي د امام بخاري، او خپله طریقه ده شرح الغریب بالغریب. وی القسطاس قال مجاهد القسطاس العدل بالرومیه، چې قسطاس په سورې بني اسرائیل کې راغلی دی. وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير واحسن تأويلا، نو قسطاس عدل توي نو قسطم عدل توي بس دونه وي پروبه کې خير. قرآن شریف کې رومي الفاظ شتخه، عجمي الفاظ پکې ډېر دي په قرآن شریف کې. او کتبه قرآن خو الله وي لقد انزلنا څنګه دي قرآنا عربيا، نو اسلوب د عربیت دی، یا په یو دوه درې کلمو د عجمیت قرآن د عربیت نه نوزي. زه اوس پښتو کې تقریر کوم، دوه درې ټکي مې د عربۍ وي، نو ته خو دا نه وایې چې هلکه په عربۍ کې تقریر وکړه. بیا وایي ویقال القسط مصدر المقسط، قسط مصدر. طالبان بیا سوال کوي چې قسط خو مصدر د ثلاثي مجرد دی، مقصد خو اسم فاعل د ثلاثي مزید فی دی، نو د مقصد مصدر خو اقساط دی، اقسط یقسط اقساطا وهو مقسط، قسط خو نه دی. نو وی جوابونه ډیر دی، خو زه به راته یو اسان جواب وکم چې دلته د مصدر نه هغه عرفي مصدر نه دی مراد، مطلق ما خست مراد دی. نو د دې ټولو بابونو که ثلاثي مزید دی او که رباعي دی او که ملحقات دی، د ټولو است ماخذ د ثلاثي مجرد مصدر دی. مقصد دی وی عادل ته وی قرآن شریف کې من الله فرمایي ان الله يحب المقسطين، او وی قاصد ظالم ته وی اما القاصد فهو الجائر، او قرآن شریف کې من الله فرمایي اما القاصدون فكانوا لجهنم حطوبا، بس دونه کافی ده. خبرې پکې ګورې ډېرې زیاتې دي، خو بس دا دونه کافی شو. بیا امام بخاری وی دا هغه استاد احمد ابن اشکاب دی، دا هغه استاد محمد ابن فوزیل دی، دا هغه استاد عماره، خلق عماره وی، او په بعضې کتابونو کې پیشدم لیکلی دی په میم، خو دا خطا دی. عماره ابن قاقا، دا هغه استاد ابو زرعه دی. عمر ابن جریر بجلی، دا هغه استاد ابو هریره دی. د جاهلیت نوم یې عبد الشمس، او د اسلام نوم عبدالرحمن شو. دا هغه استاد محمد مصطفی دی، ټولو وایي صلی الله علیه وسلم. حضور پاک څه فرمایي؟ کلمتان دوه خبرې دي. طالبان بیا سوال کوي چې دا خو کلامان دي، کلمتان خو نه دي. نوی ذکر دا جز مراد دی نه کل کلمه نه کلام، یا په معنا د ما یتکلم به نحوی کلمه نه مراد. او بیا راځي حبیبتان الی الرحمن، رحمان ته خوخی دی، یعنی د الله خوخی دی. ولی خوخی دی؟ آسان جواب دا چې د الله ټول صفتونه پکې پټ پراته دي. هلکه زما چې څوک صفت کوي، نو زما صفت به زما خوخی کې به نه خو، حالانکه زما صفت زما ذاتی نه دي، مال خدای را کړی دي، او د الله صفات د الله ذاتی صفتونه دي، بل زما صفت ما سره همیشه بني. یو جنی بی او چې پیغلې څومره ښکلی وي، د رشتو یو لین ورپسې لګېدلې، وایي دا جنی ښکلی ده، د هغې نه هم ځان روکي چې زه خشته یم او ښکلی. هر سړی ډیر مهر ورکوي چې زه ځان له یا لور له کوم، ولې خشتی؟ او دغه جینۍ چې بوډی شي، نو رښتیا وایه حسن ختم شو که نه شو؟ بیا مخ چیچړ شي، چیچړ جامې کپه شي، او غاښونه وځي، او د مخ نه زړه جورابه جوړه شي، حسن لال خطر ښکلی لکی، او چې بوډا شي نو ملې را ټیټه شي، چې په لار ځي کونټی ورسره یو ټیټه ملا روانه. تاسو نفت العرب کې نه دي ویلي؟ یو سړی بوډا و ټیټ لاس په ټیټه روان، نو ماشومان و پورې خندل. نو یو ماشوم ورته باباجي دا لیندرې پسو اغېشتې ملا نه لینده جوړه شوې،
ناغه وتوی بچی چې دا ما وخت لره ورسې مبتک الذی برت ملوش خیراتی بیوان دا سیدا کنه نه دا بوډاګان خو تاسو وای چې دا لکه بدرنګ دی اوس لیکن د دې کاغذوانی وا او ادلی دلې وا نو ازوانی بیا بل شان وا لیکن د خدای چې کوم صفاتونه دي ازوال نه قبل نه انا ختمه نو زکه د خدای خوخ دي چې د الله ټول صفاتونه پکې د نه پټ پراته دي او بیا ورپسې سوي وي خفیفتان علی اللسان وجب آسان دي نو دو خبرې دي آسان دي د طالبانو ټکی د تنه مې هغه نورې خبرې کوي او بیا وای وي ثقیلتان فی المیزان پتله کې درنې دي ولې ځکه د الله ټول صفتونه پکې دي نو له ذکر الله اکبر د خدای ده صفت نه لوی شی بل کم دی نو دا ترغیبا څلور صفتونه مخکې شو نو سه مبتدا دا ده دوه خبرې کم دي یو دی سبحان الله وبحمده بل دی سبحان الله العظیم اوس دا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا دوه خبرې دي ډېرې نه دي په جبم سپکې دي زما د الله او د ربم خوښې دي او په تله کې م درنې دي نو وایه به که نه وایه ها زنانو ته م یم تاسو ته م یم سل کره ته به څوک کوئ لاس را سره اوچت کې ان شاء الله وایه بیا وایه بیا وایه نو ابو هريره رضی الله عنه فرمای من قال فی اليوم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم مئة مرة محيت ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر وفي رواية وإن كانت أكثر من زبد البحر ويكي تاسل كرة تدوي نوك گناهون دا درياب دا زق نم ديري الله بيورتا مافكي وايه بكنا نو مختصر ما نابعكم سبحان الله زمون طالبان خودل توی مصدر دیو که اسم مصدر دیو که عالم مصدر دیو که مفعول بهی دیو که مفعول مطلق دی که در نوع دیو که تاکید دی او بحمدیت اب در جمله پا جمله دیو که حال دی اب پریدو سبحان الله سمانا الله در هر عیب نا پاک دی دون اخو پا مانا پویش وی کرد او بحمده سمرخ کل سپتون دی چالا ثابت دی اللہ لا بیا وای سبحان الله الله د هر عیب نه پاک دی او بیا وای العظیم الله ډیر لوی شان لري څومره ښکلې معنی ده نو ټول به وایې که خیر ان شاء الله بس دا خو د دې باب او د حدیث مختصره غوندې ترجمه او معنا مې درته وکړله تاسو به ان شاء الله پوه شوي او زنانه به هم پوه شوي اوس به دویمې خبرې لرونو راشم د بناتو مدرسه په دې زمانه کې ډېره ضروري ده ډېره ضروري ده نن سبا ښځې چې دي نو د هغې فتنې ډېرې شوې دي او ښځې لاړې رانه بربنډې شوې ښځو پرتوګونه غورځولي دي پتلون کې ګرځي او په پتلون کې هم چې ګرځي نو کټ پرتوګ دلته یې په دې پتونانو باندې کټینګ کړې دنه دا سرمن خلکو ته ښایي چې وګورئ زما د پتون دا سرمن ده افسوس دی دلته کټ کړی وي ماشا تا ماله راکړې بچې الله دې خوشحاله کړه او زه به مدرسې له ورکړم ښه الله دې کامیاب کړه الله دې لوی کړه بچې ښه نو کټ پرتوګ په دې پتون د پاسه یا ځان لکټ کړي چې خلک زما دې پتون ته وګوري الله اکبر کمیسونه ښځو غورځولې دي په بنینونو کې ګرځي په جانګو کې ګرځي او کمیسونه که اچي نو کاټ آستین والی کمیس پهنتی هن برقې کې پیچھے ہنستے ہیں او غټ پړونې م نه پسرے سرونه عرصے ښکار مسلم شریف کے حدیث تے پا خدای قسم پا مسلم شریف کے حدیث تے کہ دا دے خد و پیشنگوئی حضور پاک مخ کے کرنے دا او فرمائی کہ دا خد لا یرحن رائحت الجنہ دا جنت خوشبو با دی محسوسا نکی لال خد دا مگنا بربند شوئے بے حیان شوئے
او یو کال چغه وی عورت مارچاو ازادی مارچاو عورت مارچ دا کال کی او روز دی مناوی میرا جسم میری مرض قاری سے محترم اگر میرا جسم میری مرضی نہ ڈیرے مخ کے لانے وګوره پنهټشتا پروس کال په اسلام آباد کې چې کوم کتبی چته کړي په دې نهټشتا کته ګوره نو الفاظ په ښکاری دا وره ښه دا وره یہ ہے ہمارا ملک پاکستان جو اسلام کے نام پہ بنا ہے اور اسلامیہ جمہوریہ پاکستان ہے اور لوگ کہتے ہیں کہ مولوی کی سیاست کی کیا ضرورت ہے مولوی کی سیاست کی کیا ضرورت ہے ہاں یہ مولوی لوگ ہمیں نصیحت کرتے ہیں ہم تو پاک ہیں ہم مولوی سے اچھی مسلمان ہیں مولوی سے اچھی مسلمان ہیں ہم یہ اسلام کے ٹیکہ دار بنے ہوئے ہیں ہم اسلام کے ٹیکہ دار نہیں ہم مسلمان ہیں دا چیغے ہوئے اگوی سوے اگوی دے اسلام آباد ہیں دا سے بے گوتا مدینے تونے والا او چیغہ بیکڑے اے رسول سن لو پردہ ظلم ہے ظلم ہے اے رسول سن لو آئے آئے دا نوی چھے اے مولوی صاحب سن لو اے مفتی صاحب سن لو اے پگڑی والے سن لو اے داڑی والے سن لو اے تبلیغ والے سن لو دا نوی سوک چیلنج کئی محمد مصطفی گتم و سرنس ستا مقدس پیغمبر چیلنج کئی چ واورا واورا مطلب دا چې تا ته ورم دا تا ویلی دی نو عیاذن بالله تا ظلم کړی دی خدای ویلی دی خدای هم ظلم کړی اور جب بات آ جائے تو کیا کہتے ہیں ہم آپ سے اچھے مسلمان ہیں او کته ورته وایي چې پرده ولې نه کوې وایي زما له پاک دی له پاک الله څه وایي اللہ فرمائی رسول اللہ مبارک تا یا ایوہ النبیو قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن اے میرے محبوب اپنے امہات المؤمنین بیوی اپنے ازواج حضرات اپنے بیٹیوں کو مسلمانوں کی عورتوں کو فرمائیے کہ اپنے اوپر بڑی بڑی چادر ڈال کر اس کو اوڑھ لے بڑی بڑی چادر سے خود کو ڈھام پہ رکھو پڑھونے واچے وے دا قرآن کے اللہ او تب پا کے گورا قرآن یت لگو گورا خا قل لے ازواج کا ہا ہا بی بیانو تا ہوا ہے دا بی بیانو امہات المومنین پا کے بل سوچتا عائشہ بی بیم پا کے چه قرآن وی اتویباتو لتویبین بی بیان پاکی دی طاہراتم نتویبات طالبان پی پوئی اتویباتو لتویبین وطویبون لتویبات دادا ما قرآن وی لی دی چیزا پاکی دی اولائک مبرعون مما یقولون لهم مغفرت و رزق کریم اللہ وی و بناتی کلونو تا دیوایا پلونو کی یو حضرت فاطمہ ام دا واہ واہ دا فاطمہ نتا پاکے حضور پاکی نلاڈی لی بیٹی با حیا با عفت پاک دامن بیٹی چی حضور پاکی او دل میاش خطلی وا نو تی فاطمہ میاش خطلی دا گورا نو سرخ کتک بچے میاش خطلی دا بیاوی بچے میاش خطلی دا وی بابا زه خود دوی می دری می روزی میاش تا نگورم دی وقت که سڑی و تا گوری نو پا دی میاش زمان دا سڑو نظر یوزه که گی یو دیوال تا که سڑی خز گوری جورم پا گینش تا دا داغی حیا دا نو چه کلا وفات که گی نو وصیت که گی که زمان پا کٹ بانده ما لرگی واچه وی پاگی با برا سادر واچه وی که زمان کتف کفنم سوک سی نکی جنازہ بدش پہ کوئے دروازے بنا کر اکی فاطمہ تسوئی
الله خپل پیغمبر ته وی قل له ازواجک او بناتک بی بی عائشه ته وایا بی بی فاطمه ته وایا او د مسلمانانو خود ته چې ځان په پړونو برقو کې پټ کې تغینه پاکه ز پاکه ستا پاکوالی مون ته معلوم دی دا زمون ملک ته دا زمون حالت دی د ملک کې علما میدان ته راوتل علماء وی چی یرا من اولیگه چی کم از کم دادی گنده سیلاب خو مخنیوی وکو کرد نو بیام خلق شل خبره که تاسو به انشاءالله اینده الیکشن که دا علماء سپورت کوه که خیر انشاءالله محنت بکه دن رات ایک کر که چوڑ دو دیگر پارٹیاں اللہ کی رسول کی خاطر اور قرآن کی خاطر اور دین کی خاطر علماء کو کامیاب بناو باہر کے پرونو دا زمونگ دا خزی دی زنانا دی پا کم طرف لارے دا دے زنانا و اسلا با مونگ سکم سنگا با کم دا با داقا مدرسط البنات باندی ٹک کم دا سی دا جنکو مدرسے جوڑو پکار دی چی جنکی حیاز دا کی برقز دا کی پڑو او دا دی مدرسو دا برکت نما شو گو رہے نن ما شمان جنکیم پا برقو کی روانی دے الحمدللہ نن پا اوڑی کم لاند جرابی پا خپوکڑی چی دا مخپیسو کو نوینی او دا دی مدرسو پا برکت نن خز گو دین زدکا او دا دنیا جنکی عالمان شوی او بشمیر جنکی خدای دا قرآن حافظانک رون اخپلی لون اخپلی خوین دی اخپلی مین دی دا دی بناتو پا مدرسو کی داخل اگی دا نکانه که دا دی سیلاب نه خدای دا پارا بچ که دا اوریانیت و بربنتوب دا سیلاب نه بچ که دا ستاسو زیمداری دا اللہ بیدن تا پوس که دا قیامت پارا دا محترم مولانا سلطان محمود صاحب در تماتا پلارا مانده دا منقاری سے محترم طول ذکر دا دوی دا مدرسی ډېر ښه طریقې سره مدرسه چلی او ډېر همت کوي او ډېر محنت کوي واقعی ما محسوسه کړله نو ټول چې څومره ملګري یې نو تاسو به خپلې لوڼه خپلې خویندې خپلې میندې په دې مدرسو کې خپلې بچی به داخلوي چې دین زده کړي او حیا زده کړي دین زده کړي او حیا زده کړي دا به ضرور ضرور لازمن کوي ښه کوي به انشاءالله کوي او بلدان ستاسو بچو تا مولانا صاحب لگیا دی قرآن خی او دین خی نن ستاسو لسونا رونق جوڑ کرن ستاسو دا بچو دا پار لگیا دی محنت کئی نو دا کار خودی شروع کرن دی او دیر کار پکی نمگرن دا سر بتعاون کوئے که خیر انشاء دا خورا دا ذاتی کور ندی دا خو مدرسہ جوڑے دا دا اللہ کور دی دا دا اللہ دا دین زیر دی دا اللہ دا قرآن و دا سنت و مرکز دی استاسو ما شمان بچیان و بچی و پاک سبق ہوئی نو چه سمر دوستانی زنانو تم بیم تاسو تم بیم نو پا شریک با طول دا زلد اخلاص نا پا دی مدرسه کی سکاوی که خیر انشاءاللہ ہونا پا خپل کاروبار که دیل خاص رقم و باسه پل صدقات و لون که که خدای پاک دی تاسو دا مرگونو نساتی او که کم مڑی شوی دی اگه پسی دیگونو ما پخواه بیزای پیسه ما خرچ کواه اگه میزی پیسه مدرسو لورکه چی دا مدرسه پی خدای بانده که او دا اللہ دا قرآن خدمتو شی کوئی بین شان ناکن نو پا دی خبرو بز اکتفاو کما ولی چی وقت دا مازیگر ممکن دا زمان خو پا پختون خواه که غالبان چی مانزت سوشل پیزیش پینٹا پاتی دی او ما خام تا او دل تا ما تا وقت لگ پاتی معلومی گی نو بیا با وقت مکروح شی کنی دل میں غختل جزا با داسو تا خبر دیر کو میں شان نا اٹائیس منٹی ما سر خواق وقت لگ دی نو بس پا دی با اکتفاع وکو او انشاءاللہ العزیز اللہ استاسو اجتماع دا پارا بیا بیا توفیق در کی بیا به مرزو که خیر انشاءالله دا خدا سے شوا لکه جزه پا خپل چار صده که لگیه ما او پا چار صده که زه تقریر کو ما ولی طول دا تخپل رونه ناسه پختانه را تا ناسه او دا وانا وانا لکان دا بچان می مخی ناستی الحمدلله
دا ټول دا بچی ګوره مولانا صاحب څومره خدمت وکړه څومره تربیت او د بچو څونه انعامونه واغېستل او غټ غټ کتابونو سیټونه ورته لابیل ورکړل دا څومره د خوشحالۍ خبره نو انشاءالله چې څومره یو به د علمو قدر کوي د علمو عزت او احترام به کوي کوی به انشاءالله که او که د هرې پاټۍ سره یې زه تاسو ته دا نه وایم چې دا پاټۍ م بدله کړې او که د قرآن جولۍ کې کېږدو نو مې نه بدلوي ماته پته ده نو خیر دی دغه خبره نشته پاټۍ مو خپله خو اوټ به که خیر انشاءالله په دې راتلونکي ایډیشن له کتاب له ورکوی که خیر انشاءالله کتاب هم خوښ دی که نه د هر څه نه کتاب اوچت دی نو کتاب له به اوټ ورکوی او نیت به دا کوی چې د علما زه لیږم یاره لاړ دې شي یا نه خو زه خپل وس کوم چې دغه د نظام د مقابلې دپاره او د دې بربندتوب او د دې غلط تهذیب د ختمولو دپاره الله به اجر درکړي الله دې دې مدرسې له مدرسه جامعة الزبیر له ډېره ترقي ورکړي او کومو جینکو هلکانو چې دلته زده کړه وکړه الله یې ټولو د خیر او برکت زندګۍ ورکړي او د مولانا سلطان محمود صاحب د هغه د بچو په عمرونو کې او د هغوی په دې سعی او کوشش کې الله برکت واچوي و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین نو طلباء کرام هم دلته او علما هم ناست دي زما یو شرط دی هغه شرط دی چې کم طالبان د دوره حدیث نه فارغ شوي وي یا سخ کال فارغېږي ځکه سخ کال هم اکثر کتابونه ختم شوي دي یا کمې جینکې یا استادانې د مدرسو نه فارغې دي یا سخ کال فارغېږي او چې کم علما دلته ناست دي او د هغوی زمانه د احادیثو د اجازت تمنا وی دا پکې شرط دی چې زمانه تمنا لري د احادیثو نو هغې ته زما له طرف نه د احادیثو مبارکه و اجازت دی ښه او زما خو خیر سندونه ډېر دي او مختصر به زه تاسو ته یو سند ویم چې ما احادیث مبارک د مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه نه ویلی او هغه د مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه نه او د هغه استاذو شیخ الهند مولانا محمود حسن رحمت الله علیه او د هغه استاذو مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه د هغه استاذو شاه عبدالغنی مجددی رحمت الله علیه د هغه استاذو شاه محمد اسحاق رحمت الله علیه د هغه استاذو شاه عبدالعزیز دهلوی او د هغه استاذو شاه ولی الله رحمت الله علیه او د هغې نه مخکې سند د ترمذی په دې سر کې شته دا ما تاسو طرف نه اجازت شو ښه دعا وکړئ الله دې مدرسې له ترقي او کامیابی ورکړي الله ډېر برکت والا ورکړي الله چې دا کم تعمیری کار پکې پاتې دی د خپلو غیبي خزانو نه یې پوره کړي مولانا سندر محمود صاحب زه د ټولو بچو اهل و عیال زنانه وړو نه د خیر او عافیت او برکت ژوند ورکړي او الله دا ټول خدمت قبول کړي یا الله د خپلو غیبي خزانو نه مدد وکړي اله العالمین چې چا ورسره تعاون کړی دی هر قسمه هغې له د هغې بدلې په دواړه جهانه ورکړي دا کم ماشومانو چې پټکي وتړل او یا کمو زنانو د علم نه فارغې شوې د قرآن نه فارغې شوې الله د ټولو د حیا او د برکت جون نصیب کړي د مستقبل زندگی د خوشحالو کړي د مرضونو نه پاک علمی کړي چې کم نور واړه یا جینکۍ دلته سبق وایي خدای هغوی له هم ترقي او برکت ورکړي خدای چې څومره دوستان دلته دي یا زنانه دي خدای زموږ د ټولو نه ته راضي شي ګناهونه معاف کړي د دنیا او د آخر د غمونو نه مه ساتئ د حضور پاک د سنت او تابعداري م نصیبه کړي د قبر او د آخرت د عذابونو نه مه ساتئ یا الله که څوک بې اولاده یا اولاد ونه ورکړي